یو ښار کې اوسېدله یوه ښکلې، سر تر نوکه ناوکۍ وه نازولې، ښایسته وه لکه څانګه د سرو ګلو، لکه خدای وي نصیب کړی د بلبلو. خوړنده وه پیدا شوې له اوله، په نصیب یې سترګې نه وې لا ځله. لا یتیمه وه بې برخې وه له پلاره، په قسمت یې وه راغلې برخه خواره. مور یې هم ورڅخه مړه شوه، بخ یې تور شو، نور د ځمکې پر مخ ژوند ورته سورور شو. مې دوست و چې مینه ورکولې، نه خپلوانو چې یې غېږ کې ونیولې. تېرېدل به په دې ښار کې بهارونه، تېرېدل به په دې ښار کې بهارونه، غوړېدل به رنګ په رنګ پکې ګلونه. نه یې ولیدل ګلونه نه رنګونه، نه د غرونو په لمن کې شنه دشتونه. ارمانجنه د رنګونو د لیدو وه، ارمانجنه د رنګونو د لیدو او د ښکلا او لطافت د حوصلو. پیدا کړې خدای له موره و هوښیاره، په عادت به یې موندله خپله لاره. پیدا کړې خدای له موره و هوښیاره، او په عادت به یې موندله خپله لاره. په هوښیار یې چې هوښیار یې خبرې اورېدلې او د سینې په خزانه کې یې ساتلې. یو ښایسته شتمن زلمی د دوی د کلي، یو ښایسته شتمن زلمی د دوی د کلي، له اوله مهربان و په دې ښکلي. هره ورځ به یې په تاسې ورته راوړلې، په خیاط به یې جامې ورله ګنډلې. له کتاب به یې کول ورته نقلونه، د هر سوال یې ورکول جوابونه. د دې جلۍ په زړه کې تل دا یو ارمان و چې تیاره ورته ټول خوا او شا جهانو. کاش چې دې هم ورځ له شپې شوې بلولې، کاش چې دې هم ورځ له شپې شوې بېلولې وه. دا د لمر په رڼا او په تیاره شوې پوهېدلې. هره ورځ به یې زلمي ته دا ویله، هره ورځ به یې دې زلمي ته دا ویله، او همیشه دا یو خبره به یې کړله: هی ارمان چې سترګې مې لرلې، او په سترګو مې دا ستا څېره لیدلې. هی ارمان چې سترګې مې لرلې، او په دې سترګو مې دا ستا څېره لیدلې. بې له تا نه به په ما بل سړی حرام وی، بې له تا به په ما بل سړی حرام وی. ته به زما د ژوند آرزو د زړه آرام وی، که بینا وی ما به څومره نازولې. بس شپې ورځې به مې ستا سره تېرولې. چا جلۍ ته یوه ورځ ورکړې دوه سترګې، چا جلۍ ته یوه ورځ ورکړې دوه سترګې، او ښایسته د اوبو ډکې وې شنې سترګې. په عمرونو چې ړنده وه اوس بینا شوه، په عمرونو چې ړنده وه اوس بینا شوه. ښاپېری د کوه قاف ورته ښکاره شوه. دوه یې سترګې وې په مخ کې ښکلې، د اسمان په رنګ وشنې په قلم ښکلې. ورپه یادې شو زلمی چې پر دې ګرانو، چې د دې په غم شریکو د دې ځانو. هغه ځوان چې دې لرله ورسه مینه، او په مینه یې ژوندی و د دې مینه. خو چې ویې لیده بې حده شو حیرانه، خو چې ویې لیده بې حده شو حیرانه، او په زړو وعدو و مینه شو پښیمانه. هغه ځوان په رنګ ښایسته خو نابینا و، دواړه سترګې یې وې پټې په امسا و.
ویل یې زه که د ړانده سره جوړ کور کړم باقي ژوند به مې په خپل ځان در سر اول کړم. ځوان یې سمدستي له کور څخه جواب کړ، په جواب یې دغه د هغه زړګی کباب. ناامیده ځوان په خپله لار روان شو، ښایسته جلی ته پاتې خپل جهان شو. هغې نه وروسته زلمي ولیکل جنۍ ته خپلې مینې ها د سرو ګلو ګېډۍ ته. ستا په مخ کې هغه دوه ښکلې شنې سترګې د ګلونو تر دسته یې ښایسته سترګې. ټینګ یې وساته څو ورځې مخکې دا زما وې، زما د تور نصیب ړندې ورځې پخواوي. ژوندون هم یوه عجیبه افسانه ده، د پندونو عبرتونو اشیانه ده. انسانان له هر مقام سره بدلیږي، هم پرونه یاران هیریږي. څومره ښکلی او رنګین به دا جهان وی، په رښتیا که د احسان تابع انسان وی.